سرټکی د بشری ناورین په اړه د اسلامي همکاریو د سازمان غونډه په افغانستان کې د بشری ناورین په اړه د اسلامي همکاریو د سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو ولسمه غونډه نن په اسلام آباد کې جوړه شوه. د امیر خان متقی له یو شمیر چارواکو سره لیدنی. امیر خان متقی په اسلام آباد کې له یو شمیر چارواکو د هیوادونو او نړیوالو سازمانونو له استازو سره وکتل. پاکستان کې د افغانستان په اړه غونډه د هیوادونو پیوستون. د پاکستان لومړی وزیر وایي په اسلام آباد کې د اسلامي همکاریو د سازمان غونډه د افغانستان له خلکو سره د اسلامي هیوادونو پیوستون څرګندوي. سلامونه، زه لیم سپیشلیم د هم بشپړ خبرونه. په افغانستان کې د بشری ناورین په اړه د اسلامي همکاریو د سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو ولسمه غونډه نن په اسلام آباد کې جوړه شوه. په نننۍ غونډه کې د اسلامي همکاریو د سازمانو د سازمان د 50 هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو او څارونکي د ملګرو ملتونو نړیوالو مالی بنسټونو او د امریکا متحده ایالاتو، برېټانیا، فرانسې، چین، روسیې، جرمني، ایټالیا، جاپان او اروپایي ټولنې استازي ګډون لري. په دې غونډه کې به د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی هم ګډون وکړي او د اسلامي همکاریو د سازمان د غړو ترڅنګ د روسیې د 50، چین، برېټانیا، فرانسې او ملګرو ملتونو استازي به هم ګډون وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وویل چې د غونډې هدف د یوې نړیوالې اجماع رامنځته کول دی چې له افغانستان سره د اقتصادي سقوط او د بشري ناورین په مخنیوي کې مرسته وکړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی په اسلام آباد کې د اسلامي هیوادونو د همکاری سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو لغونډې مخکې په اسلام آباد کې له یو شمیر چارواکو د هیوادونو او نړیوالو سازمانونو له استازو سره وکتل. ښاغلی متقی د افغانستان لپاره د جرمني له ځانګړي استازي سره د ښوونکو او روغتیایي کارکوونکو د معاشونو لپاره د 600 میلیونه یورو د مرستې په اړه خبرې وکړې. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ازبکستان د پلاوي له مشر الهام محکوف، د سره صلیب د نړیوالې کمیټې له رئیس او همدارنګه د اندونیزیا د بهرنیو چارو له وزیر سره وکتل. ښاغلي متقی د پاکستان د علما د ټولنې له مشر مولانا فضل الرحمن سره هم کتلي دي. د پاکستان لمړی وزیر وایي په اسلام آباد کې د اسلامي همکاریو د سازمان غونډه د افغانستان له خلکو سره د اسلامي هیوادونو پیوستون څرګندوي او په افغانستان کې ناوړه بشري وضعیت په ګوته کوي. عمران خان د افغانستان د اقتصادي سقوط خبرداری ورکړ او ویل چې که افغانستان انزوا شي منفي پایلې به نه یوازې د اروپا پر هیوادونو بلکې د سیمې پر هیوادونو هم اغیز وکړي. د پاکستان لومړی وزیر په نړیواله ټولنه غږ وکړ چې د افغانستان له زیانمنو خلکو سره مرسته وکړي او ژمنه یې وکړه چې پاکستان به د بشري ناورین د مخنیوي لپاره په هره ممکنه لار کې د افغانانو ملاتړ وکړي. نوموړي ویلي پاکستان له افغانستان سره د نړیوالې بشري مرستو لپاره د هوایي او ځمکني پل حیثیت لري او په دې برخه کې له مرستندویو بنسټونو سره همکاري ته چمتو دی. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د اسلامي همکاریو د سازمان په غونډه کې ګډون کړی. ښاغلی متقی اسلام آباد ته تر خپل سفر مخکې ویلي و چې د افغانستان خاوره به د هیڅ یو هیواد پر ضد ونه کارول شي او د اسلامي امارات نړیوال مشروعیت د افغانانو مشروع حق دی او بالاخره به یې ترلاسه کړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر همداراز ټینګار وکړ چې پر اسلامي هیوادونو به غږ وکړي چې له افغانستان سره سیاسي اقتصادي اړیکې ټینګې کړي او په کابل کې دفتر پرانیزي. د مالیه وزارت وایي چې په دې غونډه کې به د افغانستان یوه مهمه غونډه وي، غوښتنه د افغانستان لپاره د ګډ پراختیايي صندوق جوړول. اسلام آباد نن د افغانستان لپاره د اسلامي همکاریو د ناستې کوربه، هغه ناسته چې د څلوېښو هیوادونو استازو پکې ګډون کړی دی. د دغې ناستې محور هم افغانستان دی، هغه هیواد چې اوسمهال اقتصادي ناورین سره لاس او ګریوان دی.
او په شدت سره بیا د سیمې هوادونو اقتصادي او سیاسي اړیکو د خواله لپاره هم اړتیا لري. د دې ناستې کوربه وای نړۍ باید افغانستان ته خپلې پاملرنې راټولې کړي او دغه ناسته کې بیا د افغانستان وضعیت تر رسېدو لپاره باید نړیوالې مرستې وکړل شي. هم تاریخ کې اوس دهانی پہ کھڑے ہیں مونږ د تاریخ په هغه ځای کې اوس مهال ولاړو. کچېری سمې پریکړې وکړو، ګامونه واخلو، پایلې به امنیت، ثبات او افغانستان او سیمه کې خوشحالي وي. کچېری په موقع سره ګامونه ونخستل شي، سمې پریکړې پر وخت سره ونیول شي، افغانستان به یو نوی بحران خواته ولاړ شي. دغه بحران په افغانستان کې بیا نه یوازې محدود کیږي بلکې اغیزې پر سیمې او حتی اروپا ته هم رسیږي. لوږه، بیچارګي، د کډوالۍ او همدارنګه د ترهګرۍ د زیاتوالي لامل ګرځي. که امنیت او اقتصاد ښه وسي افغانستان کې به امنیت، او که چیرې دا کارونه ترسره نشي امنیت او اقتصاد د ټولو ګواښل کیږي. اکنامیک مایګرنټس کا انخلا ہوگا اور وہ اپنی بھوک کی وجہ سے. په دې ناسته کې د افغانستان له لوري د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی ګډون کړی دی. امیر خان متقی اسلام آباد ته د تللو نه وړاندې د کابل په هوایي ډګر کې خبریالانو ته ویلي وو چې دغه ناسته کې بیا د سیاسي او اقتصادي همکاریو د غوښتنو سربیره بیا په کابل کې د نړیوالو هیوادونو د دفترونو د خلاصېدو غوښتونکی کیږي. په دې غونډه کې به د افغانستان په حالاتو تفصیلي خبرې کیږي، هم د سیاست په برخه کې او هم د اقتصاد په برخه کې او هم د بشري مرستو په برخه کې. زموږ مشخص غوښتنې به دا وي چې له دې سره مو اړیکې نارمل شي او افغانستان له ولس سره د مرستو دپاره د اسلامي ساز کانفرنس په چوکاټ کې یو وجهي صندوق جوړ شي او له افغانانو سره مرستې وشي. متقی د هغه پوښتنې په ځواب کې چې د افغانستان د رسمیت پېژندلو په تړاو وه وویل چې دا د افغانستان خلکو مشروع حق دی او بالاخره لاسته یې راوړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست دلته بیا نړۍ ته پیغام ورکوي د افغانستان خاوره به د هیڅ یو هیواد پر وړاندې باندې د ترهګرۍ لپاره ترینه ګټه وانهخیستل شي او همدارنګه نړۍ سره د مثبت تعامل په لټه کې دي. ما هم اطمینان میتیم کې افغانستان علی دلین وخت یک حکومت زموار و مستحکم داره و هیچ کس نمیتانه که از زمینی و از خاک افغانستان بزیدی کشورهای دیگه استفاده بکنه. یک فرصت خیلی خوب است و حکومت ما الحمدلله به سراسر افغانستان مسلط است. د افغانستان حکومت په دغه ناسته کې خپله اقتصادي کړنلاره هم استوي. د پراختیا لپاره ګډ صندوق جوړېدل چې د افغانستان کې مطرح شوی دی. طرح حکومت افغانستان از قبل به یک کانفرنس سپرده شده، طرح اقتصادی مورد بررسی قرار گرفته. در این طرح ما خواستار ایجاد یک صندوق وجهی انکشافی بر افغانستان هستیم که در پالی کمک های بشر دوستانه که از طرف کشورهای غربی تمویل میشه کمک های انکشافی به افغانستان وارد شود. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست به پاکستان ته د رسېدو سره د خپل پاکستانی سیال سره هم لیدنه کړې ده او ویلي دي چې افغانستان کې د جګړې له امله د تلفاتو کچه صفر ته رسېدلې ده. افغانستان نور له جنګ نه راوتلی ده او لومړی ځل د په تېرو څلوېښتو کلو کې چې د جنګي تلفاتو کچه صفر ته راټیټه شوې ده او دا یو ډېر لویه د خوشحالۍ خبره ده. دا شروع دی وایسی کې اسپیشل د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته نن په پاکستان کې د افغانستان اقتصادي او سیاسي مسائلو لپاره برابرېږي. هغه ناسته چې یو فرصت ګڼل کېږي تر څو پورې د اروپایي هیوادونو ملګرو ملتونو سازمان د نړۍ د نورو سازمانونو استازي خپلې اندېښنې د افغانستان په اړه چې لري هغه باندې بحث کوي او په دې اړه باندې بیا لازم اقدامات ترسره کیږي. موږ هیله لرو چې د دغې ناستې یو پایله هم د افغانستان لپاره جوړوونکې اوسي او د ټولو ستونزو لپاره یو حل لار هم پیدا شي. نن په پاکستان کې هغه ناسته ترسره کیږي چې د افغانستان لپاره اړینه یادیږي. د افغانستان په تړاو باندې په ټولو مواردو باندې بحث کیږي او د نړیوالو هیوادونو استازو پکې ګډون کړی دی. ولیدل شي چې دغه ناسته د افغانستان لپاره کوم ډول برخلیک راباسي.
اسلامی امارات په ټولو هیوادونو او نړیوالو سازمانونو غږ کړی چې په امریکا فشار راوړي چې په افغانستان کې بندې پیسې وباسي. د کډوالو د نړیوالې ورځې په مناسبت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانگزی وویل په هیواد کې امنیت تامین شوی او په ټولو افغان کډوالو او د اسلامي امارات له سیاسي مخالفینو یې وغوښتل چې هیواد ته راستانه شي. د مهاجرت د نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمیشنرۍ چارواکي هم ډاډ ورکوي چې دوی به په افغانستان کې له کډوالو او زیانمنو خلکو سره مرستو ته دوام ورکوي. د کډوالو او رسانیدونکو چارو سرپرست وزیر له اسلامي امارات سره د نړیوالې ټولنې همکاري اړینه وبلله، خو ټینګار یې وکړ چې دغه همکاري باید له اسلامي امارات سره په همغږۍ ترسره شي. او درناوی وړاندې کوم د کډوالۍ نړیوالې ورځې څخه لمانځنه. دلته د حکومت د رسنیو په مرکز کې د کډوالۍ نړیوالې ورځې د لمانځنې لپاره مراسم برابر شوي دي. په دغه ناسته کې د نوي دولت لوړ پوړي چارواکي، بهرني ډیپلوماتان او همدارنګه د نړیوالو سازمانونو چارواکو ګډون کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانکزی په دغه ناسته کې وایي چې په افغانستان کې د نوي دولت راتلو سره په ټول هیواد کې امنیت ټینګ شوی دی. دی له خپلو سیاسي مخالفانو او همدارنګه افغان کډوالو نه چې په هیوادونو کې ژوند کوي غواړي بیرته خپل هیواد ته راستانه شي. حکومت د دوی د امنیت او همدارنګه د کار پیدا کېدو زمینې جوړوي. د افغانستان اسلامي امارت په خپلو مخالفینو باندې هم همیشه غږ کړی او بیا یې کوي. موږ بیا دا وایو، څوک چې موږ سره سیاسي مخالفت لري د افغانستان دروازې په مخ خلاصې دي، را دي شي بیرته افغانستان. موږ چا سره مشکل نه لرو، عفو عمومي اعلان شوی، خپلو کارو ته د دوام ورکړي، دلته موږ آزاد ژوند درته ورکړو. تاسو نمونه د مثال هم وینئ چې دلته ډېر پخواني لوی مشران دلته ژوند کوي، مشکل نشته ورته. ستانکزی اوسنی وضعیت بیا د پخواني حکومت د فساد څخه د راوتلو یوه پایله بولي او له نړیوالې ټولنې څخه غواړي چې پر امریکا باندې فشار راوړي تر څو پورې د افغانستان کنګل شوي شتمنۍ بیرته آزاده کړي. موږ له دنیاوالو، له اسلامي ملکونو نه، له اسلامي کنفرانس نه، بالخصوص له ملل متحد نه، ملګرو ملتونو نه، آی او ایم نه، یو این ایچ سی آر نه، دا ما خواهش کوو چې دوی هم په امریکا باندې فشار راوړي تر څو زموږ دغه منجمد شوی روپی بیرته خوشی کی. د کډوالو وزارت د شمیرو پر بنسټ په اوس مهال کې 80% خلک په هیواد کې د لوږې لاندې ژوند کوي. د دې وزارت چارواکي له نړیوالو څخه غواړي چې د افغانستان کې د کډوالو ته د رستنې لپاره مرستې وکړي، خو دغه مرستې باید د افغانستان نوي دولت سره په همغږي توګه باندې ترسره شي. په یوه نام په بل نام د خلک یې ستلی دي او دا نړۍ اوس هم روانه ده. نو په دې منډه می تاسو نه موږ د مطالبهاتو باید دغه ویره د خوب تاسو کاران نه کوي. نور افغانان په دې منډه ونه غولېږي. نور افغانان باید دې منډه د بهر ته د وحشینو غونټال ته نن په مختلف کمپونو کې وخت تېروي. در سال آینده شاید ما شاهد برگشتن عودت کننده ها به کشور خود باشیم که تعداد زیادشان شاید به افغانستان برگردن، خصوصا از کشورهای نزدیک پاکستان و کشور ایران. په ورته وخت کې بیا د کډوالو نړیوال سازمان او همدارنګه د ملګرو ملتونو عالی کمشنری استازی هم په دغه ناسته کې ګډون کړی دی. ډاډ ورکوي چې خپل مرستې به د افغانستان د کډوالو ته د رسیدنې لپاره دوام ورکړي. په افغانستان کې د کډوالۍ نړیوالې ورځې څخه پر اوس مهال لمانځنه کیږي چې په افغانستان کې اقتصادي ستونزو له امله هر ورځ سلګونه تنه خپل هیواد پرېږدي، خو خلیل رحمان حقانی بیا وایي چې هغه څوک چې له هیواد څخه تښتي هغوی هم په بهر کې بیا په ناوړه وضعیت کې ژوند کوي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار تایید کړه چې د هغه هیواد ډیپلوماټان د پرمختګ لپاره له نوي افغان حکومت سره په خبرو بوخت دي. جیک سلیوان وایي که نوي واکمنان غواړي چې پیسې په مستقیم ډول دوی ته ورکړل شي، دوی باید خپل چلند بلل کړي او د نړیوالې ټولنې هیلې ومني. د امریکا د ملي امنیت سلاکار وایي د افغانستان پیسې قضایي خنډونه لري او ژر به یې صادر نه کړي، خو امریکا له خپلو متحدینو سره کار کوي چې افغانستان اقتصاد پلاوه له سقوط وژغوري. جیک سلیوان وایي گاونډیان او د سیمې هیوادونه مسؤلیت لري چې د افغانستان د اقتصاد د سقوط مخه ونیسي. نړیوالو غوښتنو ته غاړه ورکول په مستقیم ډول باندې پیسو ته لاسرسی. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار
د افغانستان په تړاو باندې د څو میاشتو سکوت نه وروسته بیا دلته په واشنگټن کې د امریکا بهرنی اړیکو شورا ته راغلی دی. وایي که چیرې د افغانستان نوی دولت غواړي چې په نړیواله توګه باندې مستقیما نړیوالو مرستو ته لاسرسی پیدا کړي، باید خپلو ژمنو باندې عمل وکړي. طالبانو سره مو خبرې کړي دي، هغوی ته مو ویلي که چیرې مرستو ته په مستقیم ډول باندې اړتیا لري، باید خپلو ژمنو باندې عمل وکړي. زموږ هغه ډیپلوماتان چې طالبانو سره سر و کار لري، زموږ د تمو په تړاو باندې واضح او روښانه دي. ښه لاره دا ده چې د نړیوالو ژمنو مراعتول او همدارنګه په دوحه کې د امریکا پر وړاندې باندې د طالبانو ژمنو عملي کېدل دي. د نړیوالې ټولنې چلند له طالبانو سره بیا د همغې په اساس باندې ټاکل کېږي. طالبان باید د نړیوالې ټولنې سره د کار لپاره چمتو شي. نو ځکه زموږ تمرکز اوس مهال پر دې دی چې هغوی سره کار وکړو تر څو پورې ووینو چې څه پرمختګ کولی شو ترلاسه کړو. له دې سره جک سالیوان ټینګار کوي چې هېواد یې په تیرو څو میاشتو کې نیم میلیارډ ډالره بشري مرستې د ملګرو ملتونو سازمان او همدارنګه غیر دولتي بنسټونو له لورې افغانستان ته استولي او همدارنګه د بشردوستانه ګامونو د پورته کېدو لپاره یې اسانتیاوې برابرې کړي دي. خو زیاتوي که چیرې د افغانستان کنګل شوي پیسې چې امریکا کې اوس مهال بندې دي، د هغې لپاره عدلي او قضایي خنډونه په وخت کې پراته دي او ژر تر ژره به آزاد نه شي. So the Afghan funds that are frozen امریکا کې د افغانستان د شتمنۍ د کنګل کېدو اصلي دلیل بیا عدلي او قضایي خنډونه دي. باید په دې اړه باندې کار ترسره شي. دا مسأله هم ژر نه حل کیږي. موږ په دې مسأله کې یو او په شدت سره خپلو نړیوالو شریکانو سره کار کوو. د سیمې هیوادونو څخه هم غواړو چې په دې برخه کې کارونه ترسره کړي. د سیمې هیوادونه ګاونډي هیوادونه مسؤلیت لري تر څو خپله ونډه ترسره کړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست بیا وایي چې د نوي دولت رسمیت پیژندل بیا د افغانستان د خلکو مشروع حق دی، ځکه چې اوس مهال په افغانستان کې متوازنه حکومت چې سیاست هم معلوم دی رامنځته شوی دی او همدارنګه ټول افغانستان باندې هم ولکه لري. رسمیت پیژندنه د افغانستان د اسلامي امارت او د نوي اسلامي حکومت مشروع حق ده. دا حق به اخیر مخترع کول کیږي. لدې سره د امریکا ولسمشر ملي امنیت سلاکار ادعا لري چې امریکا په اغیزمنه توګه په افغانستان کې خپل ډیپلوماتیک ماموریت ته پای ورکړی دی. د یو ځل بیا د جو بایډن د هغه پریکړې چې د افغانستان جګړې ته پای ورکړی دی دفاع وکړه. ویل چې په افغانستان کې د امریکا جګړې ته پای ورکول دا یو ښه وخت و او اوسمهال هیوادونه په یو ډول باندې د ترهګرۍ پر وړاندې باندې هم مبارزه کوي او د چین او روسیې پر وړاندې باندې سیالیو کې هم دوی په ښه موقعیت کې دي. د پاسپورټونو د ویش بهیر په کابل او دریو نورو ولایتونو کې پیل شول. د پاسپورټ سرپرست وایي هغه غوښتونکي چې ولایتي تذکری لري باید کابل ته د پاسپورټ د اخیستلو لپاره سفر ونه کړي. ښاغلي حقانی له ټولو ادارو او مسؤلینو وغوښتل چې د ادارې ته د امر نه کوي او خلک د کمیشن کارانو ته پیسې نه ورکوي. د حقانی په وینا د آنلاین نوملیکنې فورمه بدله شوې، خو ډېر ژر به د آنلاین نوملیکنې لړۍ پیل شي. د پاسپورت رئیس همدار زیاتوي چې د پنجشنبه ورځ د اسلامي امارت د ځواکونو او مامورینو لپاره ځانګړې شوې ده او خلک باید په دې ورځ د پاسپورت د ویش مرکزونو ته لاړ نه شي. په کابل او درې نورو ولایتونو کې د پاسپورتونو د ویش لړۍ پیلېدل. د پاسپورت ریاست سرپرست عالمګل حقانی وایي په دغه بنسټ کې د فنی ستونزو د حل کېدو څخه وروسته اوس مهال نن په کابل کې د پاسپورټونو د ویش لړۍ بیا دوام پیدا کوي. کومې تخنیکی ستونزې وي هغه حل شوې دي، کوم مشکلات په بیپو بایومتریک او په مرکز کې چې لرل هغه حل شو، او کومو ماشین آلاتو ته چې ضرورت و چې دا باید نوي راوړل شي هغه نوي راوړل شوي دي، او کوم چې زاړه و هغه ترمیم شوي دي. نو الحمدلله زه ټولو ته ډاډ ورکوم چې مشکلات په الحال دپاره حل شوي دي، څه مشکل نه لرو. حقانی په دې خبري کانفرنس کې د کمیشن کارانو د نیولو څخه هم خبر ورکړ. له خلکو څخه یې غوښتنه وکړه چې نور کمیشن کارانو ته پیسې ورنه کړي. د همدارنګه له بنسټونو او همدارنګه د نوي دولت له چارواکو څخه غوښتنه وکړه چې نور د بنسټ ته خطونه ونه استوي، ځکه چې هغوی پنجشنبه ورځ د نوي دولت چارواکو او همدارنګه ځواکونو ته ځانګړې کړې ده. په اونۍ کې هر پنجشنبه موږ د مجاهدینو دپاره ځانګړې کړې ده. ټول مجاهدین ملګري په همدغه ورځ د پاسپورټ د اخیستلو لپاره مراجعه وکړي، په بل ورځ دی د راتلو کوشش نه کوي، او په همدغه ورځ دی عام وګړي
د پاسپورت د اخستلو د پاره نارضي. د پاسپورت ریاست سرپرست همدارنګه د لیکټاول د سپتنام په اړه وایي چې فورمونو بدلون کړی دی او ډېر ژر به په لیکټاول د نوم سپتولو لړۍ بیرته پیل شي. چې کوم فورم آنلاین چې مخکې تعین شوی وو هغه به خلکو ډکوو، اوس هغه نه دی، اوس نوی موږ ترتیب کړی دی، په ډېر عصري سیستم باندې موږ ترتیب کړی دی او دغه چې موږ مکمل کو ترتیب یې کوو، په دورځ دوه کې به موږ درته اعلان کوو چې په کومه طریقه باندې تا خلک بیا راشي دا فورم آنلاین ډکي. تلاش کړن د نظم آوردن چې مردم به تکلیف نه شون، ایجا پیر میان، جوان میان، مریض میان، پیچ سفید میان، نظم برقرار بکنه تا مردم بتانن با شکل منظم برن و پاسپورت خود بگیرن. لدی سره د پاسپورت ریاست تر اوسه پر 600 میلیون افغانۍ د پاسپورت ویش له عمله اوایت کړی دی. اوس مهال چې په ډیری ولایتونو کې د پاسپورت ویش لړۍ دوام لري، احتمالا چې اواید هم ډیر شي. دا پر سال کړی چې په کابل کې د پاسپورت د ویش لړۍ له څو میاشتو وروسته بیرته پیل شوه. دا ریاست ویلي و چې د تخنیکی ستونزو له امله چې په دغه ریاست کې رامنځته شوي ول، دوی د یو څه مودې لپاره د پاسپورت د ویش لړۍ درولې وه. په هیواد کې د پخواني دولت د سقوط نه وروسته د پاسپورت اخیستلو لپاره د خلکو غوښتنلیکونه هم ډېر شوي دي. په کابل ښار کې د وسلوالو غلاو له زیاتېدو وروسته د 15مې امنیتي حوزې آمر د موټر د غلاو او د وسایطو د اسنادو د جال په تور د شپږو کسانو د نیولو خبر ورکړی دی. د امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مسؤلین وایي چې په تېره یوه میاشت کې په 15مه ناحیه کې د جنایي جرمونو کچه 80% راټیټه شوې چې په ترڅ کې یې له 20 زیاتې پېښې کشف او نیول شوي دي. یو شمېر کابل ښاریان هم پر اسلامي امارت غږ کوي چې د د پلازمینې 15مې حوزې منصوبینو له لورې د شپږ تنو مجرمونو نیول کېدل. د پلازمینې د دې حوزې مسؤلین وایي چې شپږ تنه بیا د بېلابېلو جرمونو د موټر غلا، د کورونو د غلا او همدارنګه د موټرو د تقلبي سندونو د جوړېدو په تړاو نیولي دي. دغه کسان چې د دې حوزې په بېلابېلو سیمو کې نیول شوي دي، دوی په وسلوالو غلاو باندې لاس پورې کوه. اوس بیا د جرمونو د څېړنې لپاره د کابل امنی قمندانۍ ته استول کېږي. د موږ چې کوم غله تاسو ته نن هلته مخته راوستل، شپږ دانې غله دي چې دا ډېر مشهور غله وو کابل کې. دغه به موټر هم غله کول او بل ټیم یې لرلو چې دوی به شاسی ورته بدلول، انجن نمبر به یې بدلول، درېیم ټیم به و چې یو ځای نه به بل ځای ته موټر انتقالول. نو دغه غله په دا رقم توظیفي اجرا کولې او د مجاهدینو د خانه گرفتار شول. د دې حوزې د جنایي جرمونو سره د مبارزې مسؤلین وایي چې په وروستۍ یوه میاشت کې څو مورده وسلوالې غلاوې، د تقلبي سندونو جوړول پکې شامل و، کشف او همدارنګه مزنونین یې نیول شوي دي. همدارنګه د دې مسؤلینو پر خبره په جنایي جرمونو کچ کې کموالی راغلی دی. 80% دغه پیښې په دغه حوزه کې کمې شوي دي. تقریبا 20 پورې قضیې چې وي موږ رسمي کړي دي او قمندانۍ ته هم لیږلي دي. او چې په دا کې قسم قسم غله وو چې ځینې به کورو ته وختل، ځینې به موبایلونه هم غله کول، ځینې داسې مجرمین هم نیولي چې کچا جعلي روپۍ به یې چلولې. پلازمین میشتي که څه هم د جنایي جرمونو د کموالي څخه خوښ دي، خو وایي چې باید جنایي جرمونو کچه صفر ته ورسیږي. جرمه جنایي کم شده و از امارت اسلامی خواهش مندیم که زمینه کار را با مردم پیدا کنه و تا امی کلن از جرم جنایت از افغانستان گم شد. خواست ما از امارات اسلامی افغانستان این است که جرمای جنایی را جلوش بگیرن و مردم به یک آرامش زندگی بکنن. لدی سره تیر ورځ هم یو دینی عالم د ولسمه حوزه ارون سیمو کې د وسلوالو کسانو له لوري ووژل شو. مولوی بسم الله شاکر هغه وخت چې د ډزو لاندې نیول کېږي چې د کورنا د مسجد لوري ته روانو. کورنۍ چارو وزارت وایي چې د څېړنې لپاره هڅې روانې دي او غواړي چې د دې پېښې عاملین هم ونیسي. د پاکستان په بندري ښار کراچۍ کې د بدرفت یا چټلو اوبو په سیسټم کې د ګازو چاودنې لږ تر لږه 12 کسان وژلي او 11 تنه نور ټپیان کړي دي. د بغداد په زرغون امنیتي زون کې نن سهار د امریکا سفارت ته نږدې دوه راکټونه لګېدلي دي او مسکو وایي د پرانیستلو اسمانونو نه له توافق لیک نه یې رسمن وتل نهایي کړي دي. د پاکستان په بندري ښار کراچۍ کې د بدرفت یا چټلو اوبو په سیسټم کې د ګاز چاودنې لږ تر لږه 12 کسان وژلي او 11 تنه یې ټپیان کړي دي.
د پاکستان د پولیسو یو ویاند ویلي چاودنه داسې مهال شوي چې د یو محلي بانک د ودانۍ لاندې د چټلیو اوبو سیستم کې ډیر ګاز ټول شوی و. دغې قوي چاودنې د ایچ بی ایل بانک ودانۍ هم نړولې ده. د کراچۍ په روغتون کې یو ډاکټر ویلي دي دوی ته لس وژل شوي او دیارلس ټپیان وروړل شوي چې د دریو کسانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د پولیسو یو مسؤول بیا ویلي چې دوه تنه ټپیان روغتون کې مړه شوي چې ورسره د وژل شویو شمېر دولس تو ورسید. د کراچۍ د بدرفت سیستم تر ډیره په غیر قانوني او غیر معیاري ډول جوړ شوی دی. د بغداد په زرغون امنیتي زون کې نن سهار د امریکا سفارت ته نږدې دوه راکټونه لګیدلی دي. عراقي سرچینو فرانس پریس خبري آژانس ته ویلي چې تر اوسه کومې ډلې د دغو بریدونو مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی. ځینو عراقي رسنیو ویلي چې په سفارت کې موجود توغندي ضد سیستم ځوابي ګزار کړی او یو راکټ یې په هوا کې شنډ کړی دی، خو یو بل سفارت ته نږدې لګیدلی. دا برید له عراقه د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره د ایران پلوه شویه ملیشو له لوري د ټاکل شوې مهلت د پای ته رسېدو په درشل کې شوی دی. دغو ملیشو ویلي و چې که امریکایي پوځیان د دسمبر تر یو دیرشمې نېټې له عراقه ونه وتل، پر هغو به بریدونه وکړي. مسکو وایي د پرانیستو آسمانونو له توافق لیک نه یې رسمن وتل نهایي کړي دي. دا توافق لیک په 2002 میلادي کال کې لاسلیک شوی دی. دا تړون لاسلیک کوونکو ته اجازه ورکوي چې یو د بل پر فضا غیر وسوال څارونکي پروازونه وکړي. د امریکا د مخکني ولسمشر ډونالډ ټرمپ ادارې روسیا د دغه تړون په ښکاره نقص تورنه کړې ده. امریکایي ادارې هغه مهال ویلي وو مسکو د ګرجستان سرحد ته نږدې د ګالینګراد پر فضا او د چچینیا د شمالي قفقاز په سیمه کې پر الوتنو محدودیتونه لګولي دي. امریکا هم د 2006 میلادي کال په نومبر کې له دې تړونه ووتله. اوس مهال درې دېرش هیوادونه د دې تړون غړي دي. د ورزش په ډګر کې هم مهم خبرونه لرو چې زما همکار به تاسو ته وړاندې کړي. په بدخشان ولایت کې د فوتسال د نوي ځوانانو ترمنځ د سیالۍ په دوام سره د شاهین نوي ځوانانو ټیم وکولی شول ځان اتلولۍ ته ورسوي او دغه لوبې پای ته ورسېدې. د کوکچه امید ټیم هم نایب اتل د دغو سیالیو شو. دا سیالۍ د لال بدخشان په لوبغالي کې د اوو ټیمونو ترمنځ ترسره شوې وې. د دې سیالیو د ترسروي څخه موخه بیا د نویو ځوانانو ترمنځ د فوتسال سیالۍ وده او همدارنګه بدخشان ولایت کې د لوبې عادي کېدل ویل شوی دي. په ورته وخت کې په جوزجان ولایت کې د فوتسال غوره لیګ سیالیو دوام سره بیا د نظری ټیم اتلولۍ سره لوبې هم پای ته ورسېدې. دغه سیالۍ د اته ټیمونو ترمنځ په دغه ولایت کې د یوې میاشتې کې په لاره اچول شوې. دا سیالۍ د سولې او همدردۍ جام تر نامه لاندې ترسره شوې. د کابل فوتسال الف لیګ سیالیو کې هم څو لیدنې ترسره شوې. په دغه سیالیو کې بیا زیتون ټیم شپږ پر دوه سره د هدایت الکتریک د ټیم څخه مخته شو. چهاردهی متحد ټیم بیا د 15-3 سره د رسنیو ټیم له مخې څخه لرې کړ. د سرک جوړولو ټیم 3-2 سره د سلسال څخه ماتې وخوړه. د کابل فوتسال الف لیګ سیالۍ بیا د دوه ټیمونو ترمنځ د 15 ورځو لپاره په لاره اچول شوي دي. قدرمنو لیدونکو، د نن خبري ټولګه هم دلته پای ته رسیږي. لملتیا مو نړۍ مننه. الله مو مل، ورځ مو په خیر.